او دی بلو سیستم باویم چی چونکی تدت تدی زلی تنوی راگلے من سولو دا پرلمنٹیریان چیو پی ٹی آئی سر تعلق ساتو چار سرکے من بتا تسی رستا والارو زما پا زلی کے چی سولو را بدمنی سوک چی کاس نیچر ہوئی سوک چی غلطکار ہوئی سوک چی کریمینل ہوئی لاس وقتا چاو من بتا تسی رستا والارو انشاءاللہ اللہ الرحمن الرحیم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا تو مخکی ماتا درانو مشران د شهدا او خاندان سره تعلق لرونکي ماشومان زنانا ما مخامخ علما کرام زمنګ د چارسدې پارلمنټیریان ڈی پی او صاحب ڈی سی صاحب نور څومره چې ایڈمنسٹریشن کسانی د میډیا والا ټول ته پجام السلام علیکم ملګرو نن چې دا کوم پروګرام دی دا د شهدا مبارک دی څنګه جو ڈی سی سے بھی ہوئے کہ شہید کی جو موت ہے اس میں اقوام کی حیات ہوتی ہے شہیدوں کا اکثر ماتا نرازی حضرت آئیو خبر پوما چیز شہید پوما جبانے زما پا خورا بانے امن اور اکثر زمن ملگری دا امن خبر کئی امن والے من غالو چی امن ہوئی پا دے ملکے پا دے خورا بانے پا دے علاقہ بانے نو بے بدا سی زوانان خورا تا نسمارت شی زمنگا بدقسمتی دارا چھے چھو یو خو زمنگا ملک پدا سے محل وقوی دا سے دا سے علاقہ کے پروک دے دا سے خطہ کے پروک دے دا سے قوتو لے بھی چھے تغیب ہو جبانے پدے ملک امن دیر کم منگا ولی دو دو مزمنگ پالسین دا سی ہوئی چھے داگا پالسین کو جبانے سنگا چھے خالد خانو لے دے چھے داگا پالسین کو جبانے من پکرتی جنگلو کے پل ملک اختہ کرے ہوئی پردی جنگونو کے زما جنازی چتھی گی پردی جنگونو کے زما زوانان شہیدان کی گی دا ٹول زما دا قوم سر تعلق ساتھی دا ٹول زما زوانان دی کہ اگر پولیس سر تعلق ساتھی زما دا وجود میں دی کہ اگر فوج سر تعلق ساتھی زما دا وجود میں دی کہ اگر یہ سیکیورٹی ادارے سر تعلق ساتھی اگر زما دا وجود میں دی کہ اگر زما شہرین دی اگر زما دا وجود میں دی کہ دیکھ ہر سوک شہید کی گی نقصان زما دے کہ اگر آریوی داری والی نقصان دے دے وطن دے دے ملک دے تو یتیم کی گی یتیمان کی گی نظم آنا شمان یتیمان کی گی تو کنڈ کی گی نظم آفرینڈ کنڈ کی گی نقصان منطول ہوتا رس اول کو چسن رزمنگا آلا چاروا کی دی کم اس کم پدی بانے سوچ پکار دے چی دنیا کم طرف پلارا اول پکمو سیزنو کی افتاو لارا دنیا دا ترقی پا دور کے شروع دا امو کبردی جنگونو کے لاشنو چکو زما پنے لگ تیم کے سنکی دا زما صوبہ چکم دا خیور پختن خوا دا پا فرانٹ لائن بانے دا تتا چکل دا شدگردی لہر راشی رنبے زما پولیسی پیس گئی رنبے زما پوجی امرو نے پیس گئی رنبے زما سیکیورٹی دارے نے پا خطا کی ہوئی کولی پا کی ہوئی زکر ہوئی چندی پا فرانٹ بانے ہوئی زما دا پارا جنگی زما دا پارا جنگی گی چیزا پر اقفل علاقہ کے امن راولم دے من خو سمرا دا پختانور انو پاکستانی انو من سلام پیشتو او خراج تقسیل پیشتو دین زوانالو تا چیزا غی کو وہ جمانے کا من پختل کور کے خوب کور نبا خل قربانی ورکی دا قربانے کا وہ جمانے من تا را آرام او چین و سفون ملاوئے گی بلگرو دا دیئے کم چی دی ڈی پیو سے دا قدم چکرے دے خراجی تقسیم ختم پیش کوما او بی پیو سیستم باویم چی چونکی تدت تدی زلی تنوی راگلے من سولو دا پرلمنٹیریان چیو پی ٹی آئی سر تعلق ساتو چار سرکے من بتا تسی رستا والارو زما پا زلی کے چی سولو بدمنی سوک چی کاس نیچر ہوئی سوک چی غلطکار ہوئی سوک چی کریمینل ہوئی لاس وقتا چاو من بتا تسی رستا والارو انشاءاللہ من بلی ہر قسم سفوت کن من غوائی چیز من کا زلہ صفا ستر ہوئی من غوائی چیز من کو دی زلہ کے آمن ہوئی دتا سفون ہوئی دتا چین ہوئی دتا دا کریمینلز دا کول ختم شی دا بد قسمتی دادا چی آگی صاحب لا بی خلاف آگا کاروئی ہو سفور نرا شوئی دا گی دو جی ورس پو ورس من پا ماشرکی دا سیزو نزیت شو اور دا چی کلا دا زیتی گی نو بے پا کسما دا سیزوان آدم پا کی شہیدان کی گی چی کم ما تشاتا دا تصویران لگی دلی نو زمان دا کول فوکس خدائی رنبے از ما دا وطن دا زمان ملک تے پاکستان زمان ملک تے
بلکې چې امن وي په ما کې به امن وي، زما په سفر کې چې امن وي په ما سره به سکون وي، او زما په دې ملک کې چې امن وي موږ ټول به په خوشحالۍ او په ترقۍ باندې وو، ځکه چې د امن نه غیر نه ترقي شته، د امن نه غیر نه سکون شته، د امن نه غیر نه چین او ترقي داسې څیزونه بالکل نه شته. نو امن چې وي نو ترقي به وي، سکون به وي، چین به وي. نو انشاءالله ډیپلو صاحب منگا خبر کرو چی تر دے کمتا چی کم ایکٹیویٹی شروع کری منگے 100% سپورٹ کرو پدی سی سنو کی جز منگا دے صبح کے دا کرمینل منگا دے زلہ کے دا کرمینل ختم شی اور آخر کے زا چی کم شہدا شوی دی اور آگے چی کم یتیمان دی پرو تا زدائیم زمنگا پا معاشرہ کے سوک دا مختلف علا قول تعلق مرون کی کسان را گلی دی دچا پا گوان کے دچا پا پلی کے دچا پا علاقہ کے با دس یتیمان ہوئی نوغی بانے در شفقت لاس زل بعد زمان در اسلام منتخی من مسلمانی منتخی زمان کے ان اسلامی تعلیمات تھی دا شعار او دا حصول من لرا کری چھ من در یتیم پلاس بانے شفقت لاس دو باقی با خیل ساتو اور اگل با پورا انکارجمنٹ ورکو اور اگل تا بدا ہوئی چھ تا دا قوم دا پارا شہید شوئے تا دا قوم دا پارا ستا والد سے یا ستا بچے شہید شوئے رے من با دور قوم تا پسی رستو والا لو بیر من السلام. ارے سر میں نے نہ آیا تھا.